ایتالیا د 200 څخه زیات افریقایي مهاجرین د مدیترانې په سمندر کې د ډوبېدو څخه تر ژغورل کېدو وروسته د سیسلي بندري ښار ته ورسېدل. روسیا په مسکو کې د 1000 څخه زیات مهاجرین د وژنې په تور په بند کې اچول شوي. سوریا په دمشق کې د یوه سوریایي څېړونکي سره مرکه د ځان وژونکي برید له کبله خندمنه شوه. سعودي عربستان د حج تر ټولو مهم مراسم سږ کال د زرهاو مسلمانانو په ګډون د عرفات په میدان کې پر ځای شول. جاپان په توکیو کې د مود او فیشن اونۍ د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې لمانځل کیږي.